چې سخت سات را باندې خدای راوست او موږ سره ډیر غم خدای پری خودي او ترانه لاړ یو د زړخ وړوله ترانه لاړ یو د زړخ وړوله راته دی نخې دی یاره پری خودي او منم در همې به وطن ته یوسی منم در همې به وطن ته یوسی خو په بدل کې ځوانه پری خودي او تا به وی زکړم چا د جیل آزاد تا به وی زکړم چا د جیل آزاد ما د پنجرې نه چې مرغې پری خودي او غزل چې ځان ناپوه کی ساده شي ځان ناپوه کی ساده شي سم پاکه پرخته شي او مسافر یو مونږ پې څه کوو مسافر یو مونږ پې څه کوو که اختر شي که روژه شي او زه خو وایم چې دنیا کې مسافر یو مونږ پې څه کوو که اختر شي که روژه شي او زه خو وایم چې دنیا کې هره پیغله پښتنه شي زخوایم چې دنیا کې هر پیغله پښتنه شي او زده ځان نه مرور شم چې زمانه سوک خپه شي او شید ظلم زور په زور کې چې به سه معاشره شي او هډو پوه پیوم نشم ستار اتل خوب جوټه شي او د ادم زوی چې پړ شي هډو پوه پیوم نشم ستار اتل د خوب جوټه شي او د ادم زوی چې پړ شي د هوا په لور غټه شي او یوې ترور وی چې جنای دی په جڑا جڑا اوده شي او ستانه زار شتر متر می لکما ته چې شیشه شي.